وای می هم تا شروع موسا برو تختار رو برو که سلام بده خود خواست کرده دیمو یه خانون بود آقا گوری گوری و رنگول کوم ټول کتون کو ته یو ځل به زموږ لوک کې هر کله دی موجوده په دې ټیم کې زدي درې غلو فار ملا کې موجود یم نو مو په شوب نه تاسو کته شي ملا چې ګونده دمر خوښ ګر منه دا چوکې دی کرونا دی او وا دی واج نه چې ګونده دوه ملا لږونه کې کوی شي ویدا بندوباس نو چې کله را ملابو وی دوه سه بیا په ایمرجنسی کې خلکو دوه ملارا جوړه کله کنه دی ملا کې دیپشې لګونې زینې مو په شوکه تاسو د خار کته شي په ټول خار کې چې کومه دیپشې لګونې زینې نوي دمره ډا کوي او دی خورنې چنې اسکنې هر شي بده بار پکې خپو راوي پروګرام جوړ کړو اوس د جلوزی ملي تا ځکه چې دې کې خوراکي لژوند کې شورټیج او خوراک ادم رخص نه ملي ویدله نو د لګونو پروګرام جوړ کړو چې خوراکي دې پوره بلوډ شو دی جلوزی ملي تا نو ګورو بو چې الته کې بس صورت حال وی چوکه دو ملي لوزو
دا زه ملي کې چې کوم د فروکام په دونه کوم به مو د کبو پر وختلو د پړو نه رولو چې کوم د لنچ مو کولو د ډاګ اسماعیل خلو چې کوم دیم د هغه کې مولا چې پر اوس مو مزید مخکې پروګرام د خره سره جوړی سو دو چې پتا را شي چې دې بارا کوي لغون مرو غوښتي ټول ینګسترز او جروشه مو جوړیږي په خدي توڅه په کیسه و ټول ورشي دي څومره کتون کې دي ټول ته والد او سلام ته دا و سلام نه بعد لوی اختر مو ولا کی رنجا په واره دې مخې نه خدي کړه رنجا تاسو دې خو یې په ټول څه کې علامه او آباد پتہ علامه غمون نه خوشی ہر کول کے دواز لاگی وڑی کے اختر کے استر اختر کے دو میلا لاگی اور دو میلا چکم دا دی کوٹلی کلا صالح خانہ کوٹلی خورد بختے شاکوٹ پیان نو دیدی کلو میلا دا ڈوگ نہ ہو متخالق روسی دلری لری لوکو نہ متخالق روسی لو پولیس پہ کیرول لو دیکھے پیکے پولیس دغه د میلای چې کوم د تس نس کلا میلای په دی خلکو باندې باندې ویل چې اجازه نه اجازه نه دی میلې لګونی بغیر د اجازه د مجاوامو میلا لګولی و